ستړي مشه زه هارون بچایم خوښ یم چې نجیب جانه خپل یو نوې خبرونه له نجیب سره بانډار جوړوي او بیا به له آریانا ټي وی څخه خبروي زه هیله مندم چې د نجیب دا خبرونه به هم د دې د تیرو هغو په څیر د خلکو او د لیدونکو د خوښې وړ وګرځي مننه